سلام قدرمنو لیدونکو اوریدونکو ښه راغلاست د قهرمانان زون شمال کلب ته. هیله ده تر پایه له موږ سره پاتې شئ. نو په دغه وخت کې تاسو څومره اتلان روزلي دي؟ نو استاد جانه څنګه و دغه تمرین چې دا اوس ورکوه څنګه و؟ دغه دې څنګه ارزیابي کړه دغه هلک؟ دا هلک ماشاءالله ښه ده، آماده ده، تکړه ده، خو اوس فعلا هم نه داسې 100% آماده نه شم ویلی درته. او اول لومړی ټوله مهمه ده چې وزن قدرمنو لیدونکو څرنګه چې ګورئ نن موږ راغلي یو یو نومیالی کلب ته چې نوم یې ده قهرمانان زون شمال. دلته هغه ځای ده چې فری فایټ ښودل کیږي، هغه ځوانان ده چې غواړي اتل سي. او زما په څنګ کې هم د دې زون د دې تمریني کلب یو ډېر قدرمن استاد ناست ده چې له 1950 کال نه د بوکس څانګه کې البته چې د دوی دغه څانګه مخکې بولې تر ننه موږ خو یې پېژنو، بیا هم د دوی موږ ته یو پېژندګلوي ولري. السلام علیکم قدرمنو استاد، هیله چې جوړ روغ اوسئ. ژوندی اوسئ، جوړ اوسئ. استاد جانه کیدای سي خپل ځان موږ دې خو پېژنو، کیدای سي خپل ځان زموږ لیدونکو ته ووایه، معرفي کړې. زموږ نوم حفیظ الله د کلب تمریني استاد و. ډېر ښه د بوکس څانګه کې. نو تاسو هم وپېژنده دا استاد. استاد جانه کیدای شي دا کلب په هکله موږ ته معلومات راکوئ؟ دا کلب د قهرمانان زون شمال دی. دا کلب قهرمانان ډېر زیات دي. د قهرمان د زون شمال قهرمان بود دا کلب. دا کلب ډېر پخوا نه دا دلته فعالیت کوي؟ او ډېر پخوا. ښه. نو په دغه وخت کې تاسو څومره اتلان روزلي دي؟ څومره قهرمانان مو روزلي دي؟ یو 10 قهرمانان اوس لرو دلته چې نومونه یې په افغانستان کې نومیاله دي، نوم یې زیات مشهوره ده. شمال د قهرمانانو دی، د کابل د قهرمانانو دلته دي. ښه دلته تاسو سره تمرین کوي. نو تاسو د کوم کلو نه خپله بوکس کاروئ؟ زموږ بوکس 15 کاله کېږي. ښه 15 کاله کېږي چې تاسو بوکس کوئ؟ 40 کاله کېږي. ښه 40 کاله کېږي. خپله تاسو 15 کلن یئ او 40 کاله کېږي چې تاسو بوکس کوئ. ډېر ښه ډېر ښه. نو څنګه ده دا دوران د تاسو د بوکس؟ ډېر ښه دوران و، بد دوران و؟ والا ډېر ښه دوران و، اوس هم ډېر ښه دوران. ډېر ښه دوران ده. نو څو کاله کېږي تاسو خپله کلب لرئ؟ یو 15 کاله کېږي. 15 کاله کېږي چې تاسو کلب لرئ له پخوا نه؟ پخوا نه. ډېر ښه. نو استاد جانه تاسو کیدای سي موږ ته لږ ذره د بوکس ښوونه وکړئ چې د بوکس رشته څنګه یو رشته ده؟ ډېره ښه رشته دي، ډېره ښه رشته دي. له دې فری فایټ نه بوکس ښه ده؟ والا دواړه ښه دي. دواړه ښه دي. ډېر ښه. فری فایټ هم ښه دی، بوکس هم ښه دی، ټول ورزشونه ښه دي. ډېر ښه. نو استاد جانه دغه ته ډېر ځوانان راځي، نو تاسو له دې ځوانانو نه فیس اخلئ نه اخلئ؟ والا ډېره خرچه لرو اوس ما. د کرایې کلب دی، د برق کرا دی، د مدیر کرا دی، بیا نور مصرفونه هم دي. ډېر مصرفونه دي. فیس واخلئ. بلکل. نو استاد جانه دغه تاسو کلب ډېر ګرم ده، وجه یې چی ده؟ ډېر شاګردان ډېر دي. اوس دا کلب د استاد فواد قهرمان کې استاد فواد و د قهرمان د زون شمال دی و یو ډېر ښه ورزشکار دی استاد فواد. اوس استاد فواد ډېر خپل نشته،
کابل ته تللی ښه خپل استاد نشته خپل استاد نشته استاد فواد دي ډېر ښه. نو استاد جانه ډېره مننه ستاسو له معلومات څخه. آیا اجازه شته چې زه لاړ شم دا اوس د دې تمرین نه یو شارټ برنامه ټاکم؟ اجازه دي خپل صاحب اجازه دي ژوندی اوسې استاد جانه. ډېره مننه ستاسو له مرکې نه. استاد جان موږ ته اجازه راکړې ده، نو اوس به موږ لاړ شو تاسو ته د دې ځای شاټونه هم وښیو، مرکې هم وښیو. دلته نور ټرینران هم شته چې غواړي له موږ سره مرکه ولري. قدرمنو لیدونکو څرنګه چې مو ولیدل زموږ قدرمن استاد خپل د زده کوونکي سره چې ورته یې ښوونه د بوکس کوله د دې دوی سره یې تمرین درلوده فریفایډ البته. نو زما په څنګ کې درېدلی د دې سره مرکه لرو او د دوی نه به ځینې سوالونه لرو چې د دوی هم موږ ته ځواب راکړي. السلام علیکم قدرمن استاده، هیله چې جوړ روغ اوسئ. مننه، تاسو هم ښه راغلاست. ژوندی اوسئ، جوړ اوسئ. ډېر ښکلی فایټ دې وکړ، نو ډېر ښه تمرین ورکوې. له قصد دې خو ځان نه اچوه. نه دا خو لابګي دی هره ورځ دا وړکي اتلان وایم، قهرمانان وایم، همدا دي اوس وړکي تازه نه وي. ډېر ښه. نو استاد جانه مخکې له دې چې خپل مرکه شروع کړو تاسو کېدای شي خپل نوم ووایئ چې نوم مو چا ده؟ زه وسیم ظاهر یم، یا تم ورزشکاران ترینر وکړم د قهرمانان زون شمال کلاب. ډېر ښه ډېر ښه عزیزانو، دا فضا چې ده ډېره ښه فضا ده، خو د زده کوونکو لپاره لږ ذره ګرمه، ځکه د دوی هم تمرین کوي باید ډېر زر ګرم راسي. نو ما هم ډېرې خولې کړي دي، استاد هم چې ګورې له خولو نه ډک ده. نو استاد جانه څنګه و دغه تمرین چې دا اوس ورکوه څنګه و؟ دغه دې څنګه ارزیابي کړه دغه هلک؟ دا هلک ماشاءالله ښه ده، آماده ده، تکړه ده، خو اوس فعلا هم نه داسې 100% آماده نه شم ویلی درته. که تا دغه زده کوونکی څو کاله کېږي چې تا سره ده؟ دا ما سره یو 2 کاله کېږي چې ده. ښه 2 کاله کېږي. 2 کالو کې موسم زحمت زیات غواړي. او دا هر فایټر چې یو میاشت 2 میاشتې دا خوشي کې هغه شی چې په ذهن کې دی هغه دی خپل قدرت بدني له یاده وځي. ښه نام خدا داسې قدم لري لکه چنار. نو دغه ورزش ته قد ضرورت ده که نه؟ او قد ډېر مهمه ده. دغه دماغ قد څنګه ده؟ دا قد ماشاءالله بالکل برابر نه، داسې ښه برابر ده، لږ وزن زیاته خو ماشاءالله نور برابر یې. که زه دغه تمرین شروع کړم په څومره وخت کې به زه جوړ شم؟
ته خو نظر په استعداد دی که د استعداد مقصد د ما مغزه ډېر قوي دی زر احساس زده کومه مغزه د قوي زر د 3 میاشتو کې جوړېږي زر د 3 میاشتو کې او اول لومړی ټوله مهمه ده چې وزن نه کم کړي وزن چې کم کړي بیا هغه نه هغه مثلا زه دغه اوس 4 کیلوګرام یم 4 نه 2 کیلوګرام کیا دوه هلته باید ټول هم کو خلکو ته موږ اوس زمونږ لیدونکو ونه وایي چې دی ته وګوره د 2 کیلوګرام د ما هډوکی ډېر غټ ده هډوکی مې غټ ده دا وزن مې د غوړو نه ده هډوکی مې ډېر غټ ده خو 3 میاشتې کې به زه اماده کېږم 3 میاشتې کې به نفر وهی سم ولې نسي والا خو ما درته ویلي تا د استعداد دی مهمه ده هغه شی تا چې ویلي ما مغزه ډېر قوي دی نو مغزه چې قوي سلته یو حرکت یو دفعه درته وایم بالکل هغه یو دفعه کې زده کوو داسې شاګردان چې دلته 10 دفعې ورته وایم 10 دفعې کې نه زده کوي نه زده کوي مغزه ډېر مهمه دی دلته مغزه ډېر مهمه دی استعداد ښه استاد جان څومره وخت کېږي چې دلته ټرینر یې زه دلته 5 کاله کې ټرینر یم او 8 کاله کې چې تمرین کوم 8 کاله کې تمرین کوي مسابقې دې ورکړې دي او تقریبا 3 دفعې زه جوړه شوم 3 دفعې نو څه تاسو یاد کړل چې قد دی واغه دی 3 دفعې زه جوړه شوم 3 دفعې مې عارف په فایټ کارت کې جوړه شو را سره خو وزن کشي ته سره کله چې البته خامخا قد به لیدل ایمان هغه به و بس ځان کړه نه و فایټ نه کوم زه فایټ نه کوم و تکتیده و بس و تکتیدم خو خامہ ما خپل زیار وستل خپل زحمت مې وستل یعنی ما دا نه ویل چې ما سره فایټ ما ویل مل باید یو نفر ما سره پیدا شي زه فایټ وکم چې ول ما هغه خلاص زه څکوم هغه زحمت چې باسم هغه زیات چې باسم هغه باید ناقلار نشي بالکل نو سجانم نو سجانه د 8 کاله کې چې ته تمرین کوې نو مخ په خوا دې تمرین کړی د مسابقه ورکې تا تر اوسه د خپل بوکس وزن کړی دی چې تا بوکس ما څومره قدرت لري دا دغه دې څومره قدرت لري و خو هغه نظر په وزن اوس تاسو مخکې بیا درته هم یاد مو کړ چې وزن هغه نظر په وزن سوکو دا هغه ډېر قوي دی خو د هر څه نه وزن سیجیږي همغه نه سوک هم قوي ډېر ښه نو سجانه تاسو لږ زره دغه موږ لیدونکو ته دغه د حرکتو په اړه ووایئ چې مثلا بوکس وهل په کوم نوم نامه یادېږي او په کوم حرکت دا کوم نور ورزشونه دې ته مهمه دي دا خو موږ رشته سیده فری فایټ ته فری فایټ سیده جمله د ټولو رشته میکس ته یعنی ټول رشته میکس سوک لغته زنګون البو ورته وایي پهلواني ورته وایي سابمیشن ورته وایي دا ټول میکس دي فقط قفس کې اچول دي او تسلیمول دي فقط فاول لا چې په بایزه کې به ول نه کوي سترګې کې به ګوته نه اچوي ستون فقرات کې به نه وایي د شا پاغ کې به نه وایي په مغزو یې سکه د مخ کې شا نور هیڅ فاول چاپیزه لاس لاړ نشي نور دی یعنی تاسو هڅه کوئ چې د خپل حریف ته داسې صدمه ونه رسوئ چې د هغې ژوند تباه شي ژوند تباه شي بالکل فقط داسې صلح‌آمیزه فایټ ده نو ځینې فایټونه موږ لیدلي چې وایي وینه ته بهیږي دا بیا څه رقم ده دغه خو وینه خو کېږي نو وینه خو کوم مشکل نه ده وینه خو بهیږي دلته موږ هره چهارشنبې فایټ لرو چهارشنبې دا قفس ټول داسې له وینو نه ډک وي دا خو کېږي تر غوا هډوکی پرې قوي کېږي خامخا د چا وریځه لږ کېږي د چا سږمه لږ وینه کېږي د چا غاښ لږ وینه کېږي په غوړولو هم چې دا غوړوئ بیا هم نه موږ خو غوړول نه کوو خو دغه بیا مسابقې کې غوړوي او مسابقه کې غوړوي چې ولې هغه دوسکش بیا موږ دوسکش پورې فرق لري هغه دوسکش سره کوم دوسکش دی استاد جانه موږ دوسکش دي اماتور ورته وایي داسې دلته لرئ مثال یې ورته زه به درته راواخلم اماتور پروفیشنل دوسکش فرق کوي د سوپ دوسکش فرق کوي د اماتور موږ اماتور دوسکش فرق کوي او پروفیشنل دوسکش فرق ښه استاد جان دا اوس ښایي موږ ته دغه یو څو حرکته لاړ شه چې موږ دې وګورو چې کوم حرکت په څه نامه یادېږي او څنګه عملي کېږي لکه د سوک درته ووایم اول د سوک بیا د پښې بیا د پهلواني کوم دوه شاګردان راوغواړم دغلته یو دوه شاګردان به دلته بالکل تاسو یو دوه دانې شاګردان د خپل راوغواړئ عزیزانو د خپل شاګردان دلته راغواړي نو د هغې د شاګردان چې راغله موږ ته به د حرکتو په هکله هم وایي چې څنګه حرکت لاړ شو او کوم حرکت به موږ ته ډېر مهمه او څه نوم لري په دې کارونې کې دا چې ګورئ عزیزانو ډېره ښه فضا هم لري ډېر شاګردان ډېر دلته ورزشکاران دي چې راغلي دي نو ښه کلک اتلان هم ښکاري ښه استاد جان را دې وصل ښه راځئ مخکې تاسو راسئ عزیزانو اماتور داسې دي ته اماتور وایي ښه یعنې
دا بیا خولۍ هم لري یا خولۍ دا کلاه نداری ها پورا کلاه تا گرفته بیا دا بیا خولۍ هم لري دا بیا خولۍ هم لري او یو دا دستکش فرقیه هم دستکش‌های موتور هم دا دی بوکس دستکشی دی؟ او دا دی بوکس دستکش هم دستکش‌های موتور دا لکان هم چې دلته تمرین کې دي یا موتور ویل کېږي دی او دا موتور ویل کېږي دا هم دی په که سیده نفر ژوبل نه کړي واړه کړي اوس سن سال خام دي بالکل اتلس کلنۍ پورې دا اجازه نشته سن سال څوک پروفیشنال فایت کوي جور هستی؟ شکر است بخیر بخیر هستی؟ نام چی است؟ نام من محمد فضل باشنده کجا هستی؟ دانشجوی ولایت مزار شریف امروز آمدی بوکس کنی؟ بالا یا فری فایت؟ امروز روزی پالوانی صدمشان بود آمدیم که یک بوکس نشیم خب امروز تمرین خوب آغاز شد؟ بخیر خوب آغاز شد چطور بود؟ کدام حرکت‌ها رفتی در تمرین؟ بسیار حرکت‌های مهمی که تمرین بود ساعت داد ما رفتیم خوشحال هستی؟ شکر آلی مرا زده میتونی مرا که دی؟ نه مرا نمیزنی؟ نه. چرا؟ نه شما پسری چای ما یعنی ورزش به خاطر جنگ نیست نه؟ ورزش به خاطر چی است؟ به خاطر سلامتی و به خاطر قهرمانی بالکل نو دا شاگردان تاسو ډیر ښه روزلي دي زه ما وهایسي وایي نه مال څنګه وایي دا ورزش ده د صحت لپاره ده او د سلامتۍ لپاره ده بالکل خامخا یو هغه کې د اخلاق او تربیت هم باید بالکل دا ورزشکاران باید ولري مونږ خدا یو ورزشکار تر عادي نفر پورې ځمکه او اسمان فرق لري بالکل دلته دوی ته مونږ وایو چې کله چې تاسې بیرون وځئ تاسې به ډېر حوصله کوئ تر څو چې هڅه کېږي د دې ورزش نه به سوء استفاده نه کوئ بالکل ولې یو عادي نفر تاسې سره ځمکه او اسمان فرق لري تاسې عمر مثال عمر هم په ورزش کې تېرېږي خیر عمره یا عمر عزیزانو تاسو به دغه دقیقه د دې شاټونه ګورئ بیا به زه له استاد سره خبرې دوام ورکوم عزیزانو څرنګه مو چې ولیدل دا دوه ځوانانو ډېر قوي فایټ درلوده نو په دې مابین کې دواړه برنده سول دواړو یې وړله نو د دې د په هکله به استاد نه پوښتنه وکړو چې استاد جانه څنګه و د دې د فایټ دوی فایټ ماشاءالله ښه و دواړه ښه ښه سره فایټ وکړو دواړه نو د دوی فایټ په همغه اصلي تمرین باندې برابر ول هو ښه صحیح په
خو دا څومره نور دې تمرین ضرورت لري چې په اماتور کې برابر سي؟ دوی اماتور کې اوس هم برابر دي، کدي بات نه دي، خو یو 80% د ډاکټر داسې برابر دي. ښه یو 40% پاتې تر هغو د خپل عماستي اقدام ته ورسېږي. نام چی است؟ بسم الله الرحمن الرحیم. نام محمد علی است. بسیار خوب. و چقدر وقت میشه اینجا کار میکنی؟ تقریبا تمرین میکنی؟ 1 سال میشه اینجا میایم. چطور بود می تمرین کمیالی کردی؟ چطور بود؟ خیلی در دلت بود نبود؟ بلا دلم بود. چطور بود؟ کدام بوکس زدی نزدی؟ بلا دیگه اسپارینگ است، میزنه. همین وقتی که بوکس خوردی زیاد قارت آمد یا که زدی زیاد قارت آمد؟ نه رقم نیست دیگه، هم میزنیم هم میخوریم. میگه در ورزش که کسی که قار زیاد میکنه میگه ورزش میبازه. قار باید نداشته باشی، میگه آرام باید باشی. بلا 100 بوکس که بخوریم باید سریع می تو آرام باشی، هیچ قارت نبه. بلا همین تو میباشی؟ دیگه چطور بود می تمرین؟ خوب است دیگه. جنگ چطور بود؟ نه جنگ نیست، ما برادر برای فایت میکنیم. خورد خوشحال هستی؟ بلا خوشحال هستم. ما خوشحال هستم. بسیار خوب گذشت. بسیار خوب گذشت و تشکری خاص میکنم از استاد فواد رستمی که بالای من خیلی زحمت اضافه کشیده و استاد وسیم. بسیار خوب، بسیار همیشه موفق باشین. عزیزانو تاسو وکتل چې د څنګه ښکلی فایټ وکړ، نو هیله دل دې مو خوند اخیستی وي. تاسو شارټونه هم د بعضې تمرینات مو ګورئ، نو بیا به یو بل سره خبرې کوو. قدرمنو لیدونکو څرنګه مو چې ولیدل دلته ډېر دوه قوي ځوانانو تاسو سبمیشنونه ښودل د کشتي چې څنګه تاسو وکولی شئ د خپل حریف مات کړئ یا تسلیم کړئ. نو څرنګه چې ګورئ دا دوه تنکي ځوانان چې تاسو ګورئ د دوی قهرمانان دي، اتلان دي د دې رشتې. نو دې سره یو مرکه لرو. السلام علیکم. استاد جانه جوړ یې؟ خوب هستم، ساعتم ژوندی اوسې، جوړ اوسې. استاد جانه ډېر ښه تمرین یې درلوده له دې دوی سره. نو مخکې له دې چې په اصلي خبرې لاړ شو، ستاسو نوم چی ده؟ قربانتان سلامت باشه. بسم الله الرحمن الرحیم. فیروز بدخشی هستم، یک تن از ورزشکاران مبارزات آزاد. مدت 8 سال میشه که من تحت نظر استاد فواد رستمی تمرین MMA را پیش میبرم. دیگه در مکان زیبا که شما آمده دیگه در میشه تمرین. ډېر او د کوم ځای نه یې؟ د بدخشان نه یې راغلی؟ بله بله بله. ښه، د بدخشان نه تخلص نه معلوم دی چې د بدخشان نه راغلی. نو استاد جان تا نوم چی ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. محمد نصیب قادری هستم، یک تن ورزشکاران مبارزات آزاد افغانستان. ډېر ښه. نو تاسو کولی شئ موږ ته ووایئ چې څومره کاله کېږي چې دلته تاسو کار کوئ، تمرین کوئ؟ من مدت 6 سال میشه که تحت نظر استاد فواد رستمی مبارزات آزاد پیش میبرم. ډېر ښه ډېر ښه. نو تا دې ته ولاړ کړ. استاد جان څومره وخت کېږي چې دلته تمرین کوئ؟ تاسو ویل 8 کاله. ما مدت 8 سال میشه که تمرین ډېر میکنم. ښه. نو مسابقات دې ورکړي دي؟ تقریبا 14 مسابقه پروفشنال انجام دادیم، دیگه 12 مسابقه داخلی و 2 مسابقه خارجی. ما ته خو نه لرې ورکې چې بایللې دي؟ در 14 مسابقه 2 مسابقه را باختیم،
دیگه مسابقه است، برد و باخت داره دیگه، باختش تجربه است. آدم به موفقیت میرسونه. تاسو کوم باخت درلوده؟ ولی ما تقریبا 9 مسابقه کردیم در بخش مختلف کونفو کیوان 3 مسابقه در رشته ام کردیم که دو تایش بردیم، یک مسابقه شد. بالکل. نو عزیزانو دا هر تمرین چې تاسو کوئ برد او باخت لري، نو دې دوی زیاتره یې وړي دي که باخت یو دانه دوه دانې دي. نو نن ورځ که تاسو د نړۍ ټول MMA کسان وګورئ هغې دوی باخت لري. نو باخت انسانانو لپاره یو څه رقم تاسو وایم یو د موافقت لاره ده. بالکل. نو تاسو کولی شئ دا د خپل دغه سبمیشنو په اړه لږ زر موږ ته ووایئ. اینجا یک چند حرکت های پولونی سبمیشن کار کردیم دیگه، تقریبا یک 7-8 دانه حرکت ها بود دیگه، نامشون مختلف است. رفت گیری کردیم، چپا کردیم، ترانگل چوک بسته کردیم، آرامبا را بسته کردیم، کامورا را بسته کردیم دیگه، انواع همه حرکت ها را رفتیم. ډېر ښه. نو څنګه ستړی خو نه سوې؟ نه خیر، ما که در مبارزات آزاد وقتی که ام کار باشی باید زیاد زحمت بکشی. زحمت کار است، وقتی که تمرین نداشته باشی زحمت نکشی در این رشته نتیجه نمیگیره آدم. باید بسیار فیزیک بالکل. نو تاسو دواړو نه ډېره مننه کوم چې له ما سره مرکه وکړه. انشاءالله موفق اوسئ همیشه. بخیر باشی. ژوندی اوسئ، تاسو هم ژوندی اوسئ، جوړ اوسئ، ژوندی اوسئ. रेगिस्तान خسته نباشه بچه. تمرین چه رقم بود؟ خوب بود؟ خراب بود؟ چه رقم؟ اگه اعتراض داری دیگه نمیشه بیایی دیگه اعتراض کنی. خوب بود یا خراب بود؟ دیگه امروز روز پولونی سبمیشن بود، سر تکنیک های پولونی سبمیشن کیتان کار کردیم دیگه. امیدوار هستم شما هم کار کرده باشی، یاد گرفته باشی. زمانی که میای دیگه در کلاب میای با یک امید میای، یا با قهرمان شدن میای یا با یک امید میای مقصدش تمرین میکنی دیگه. کوشش کنی اینجا به زحمت بکشی. فهمیده بچه؟ کمی امی آمدن تا میشه هدر نره، زحمت بکشی خوب است براتون دیگه، بتونین تا یک روز یک قهرمانی کسب کنی با کشور. صحیح است بچه؟ دیگه داکرم تو دست بکشی. قدرمنو لیدونکو، څرنګه مو چې نن ولیدل موږ د قهرمانان زون شمال کلب ته راغلي وو، او تاسو هم دا تنکي او اتلان ولیدل چې په تمریناتو باندې بوخت ول. هیله ده له دې ویډیو مو خوند اخیستی وي. زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او زنګ هم وټکوئ. ستاسو نیوکې وړاندیزونه زموږ وده لاروین مایک له تاسو سره. خدای پامان.